قدرمنو لیدونکو بیا هم خیر راغلی، سهار مو نیکمرغه. او دې موضوع ته راځو. طبعا چې هر کله چې په اداراتو کې فعالیتونه سرته رسیږي، که هر څومره خپله د اداراتو د کارکوونکو لپاره او یا هغه کسانو ته چې دوی خدمات وړاندې کوي، په څومره کار چټک اوسي او یا هم د وخت پکې سم مدیریت شوی اوسي او اسانتیاوې رامنځته شوی اوسي، دا څه ده چې هم کولی سي ورځني چارې د یوې ادارې په سمه توګه مخته لاړ سي او هم عامه وګړو ته پکې ګټه ورسیږي. په دغه برخه کې موږ له پخوا څخه که موږ وایو چې په ډېری اداراتو کې زموږ کوم فعالیتونه چې و هغه سرته رسېدله، ډېری کله هغه ستونزه چې پکې رامنځته کېدله هغه دا وه چې وخت په سمه توګه نه مدیریت کېده او یا هم کوم فعالیتونه چې سرته رسېدل هغه په داسې توګه و چې وخت به پکې ډېر ضایع کېده. خو په دې وروستیو کې بیا هم ډېریو ادارو په ځانګړې توګه کراسو چې هغه موضوع چې موږ نن ټاکله چې د تدارکاتو ملي اداره ده او دغه کوم پلان چې دوی نیولی ده چې دوی به د تدارکاتو ملي ادارې اړوند چې کوم برنامې دي او یا هم کومې نورې ادارې دي، دا به ټول په برېښنایي توګه کېږي او په دغه شکل به دوی خپل فعالیت سرته رسوي. نو دغه هغه څه ده چې یو خوشبیني او یا هم یو د خوښۍ زیری ده چې د کار په ډېرښت او د وخت په کمښت کې به خپل رغنده رول ولوبوي. نن په همدې تړاو موږ قدرمن مېلمه ته بلنه ورکړې ده چې په همدې تړاو موږ سره خبرې وکړي چې څه د دې لامل څه داسې پلان دوی ونیسي، څومره به پکې بریالي اوسي او کومې ادارې به په دغه برخه کې وکړسي چې دوی په پلان کې دي تر څو دغه په برېښنایي توګه واړوي او دغه پلان ترسره کړي. په همدې تړاو خبرونه کې راسره ډېر قدرمن مېلمه ښاغلی زیور خان نیازی د ملي تدارکاتو ادارې د ستراتیژیکو او ارتباطاتو سرپرست په خبرونه کې راسره دی او په ټوله کې به د نیازی صاحب سره په همدې تړاو خبرې اترې ولرو. بخیر راغلی او سهار مو نیکمرغه. ډېره زیاته مننه له شمشاد تلویزیون همکارانو څخه او لیدونکو څخه. لکه څنګه چې تاسو ویلې د ملي تدارکاتو ادارې یو نوښت یو نوی کار پیل کړی دی چې هغوی سره به د ملي تدارکاتو ادارې اړوند څومره چارې دي یا د شرکتونو په هکله باندې هغه به برېښنایي کیږي. د حکومت د ملي یووالي حکومت له سر څخه چې کله د ملي تدارکاتو اداره رامنځته شوله، نو د دې ادارې د ټولو له ستره موخه د اصلاحاتو رامنځته کولو د تدارکاتو په برخه کې. نو کله چې دغه اداره رامنځته شوه بېلابېل برخو کې اصلاحات رامنځته شول، فساد سره مبارزې لپاره کړنې ترسره شوې، روڼتیا رامنځته شوله. نو همدې برخه کې اوس چې د دوشنبې په ورځ چې کله د افغانستان د شرکتونو د ثبت او د طبقه بندۍ لپاره یو ملي کانفرنس د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په دفتر کې تاسو ټول خبر یې د دینه چې مونږه تقریبا د نږدې 200 بشو خوا کې شرکتونه راغوښتي وو تر څو ورته دغه پروسه و تشریح کړو چې څرنګه کولی شي دوی دغه د خپل د شرکتونو معلومات د ملي تدارکاتو ادارې چې هم په ټوله کې مونږ ورته ایج اپس ویلی شو د هغې په چوکاټ کې مونږه دغه ټول شرکتونه چې بیا بېله برخه یې د AVRCS په نوم باندې د افغانستان د شرکتونو د ثبت او طبقه بندۍ سیستم کې د څرنګه کولی شي چې دغه خپل شرکتونو په هکله باندې معلومات شریک کړي. نو دې لپاره مونږه دوی سره معلومات شریک کړل او هم مونږه په ویب سایټ کې ټول معلومات شته دی چې هر څوک کولی شي هغې په هکله باندې معلومات ترلاسه کړي. زه صرف راځو دې برخې ته هم که اشاره وکړي ده چې د ملي تدارکاتو اداره دا تصمیم ونیوه چې باید د ادارې چارې برېښنایي سي. هدف اصلي موخه مو څه ده چې غواړئ د دې ادارې چارې تاسو برېښنایي کړئ؟ کله چې د ملي تدارکاتو ادارې په چوکاټ کې داسې یو سیستم رامنځته کیږي، نو ما خو اول وویل چې د ملي تدارکاتو ادارې د رامنځته کیدلو یوازینۍ موخه دا وه چې اصلاحات رامنځته شي. نو کله چې شرکتونه برېښنایي سیستم کې شاملېږي نو واضح خبره ده چې دا اصلاحات راځي. څنګه؟ دې لپاره چې دې کې څوک مداخله نشي کولای. کله چې تاسو یو سیستم ولرئ، ډیجیټل سیستم ولرئ، نو د هغه سیستم کې بیا د خلکو لاسرسی ډېر کمیږي او همداراز سیستمونه کولای شي چې په شفاف ډول باندې کارونه پر مخ باندې بوزي. نو دې لپاره مونږه دغه سیستم رامنځته کړی دی. د دې خپل یو ځانګړې طریقه ده چې سره کوم شرکتونه وکولای شي دې کې ځان ثبت کړي او سره کوم کارونه په مخ کې زی دغه ټول به تشریح کړو. بله، نو تاسو یادونه د شرکتونو څخه وکړه چې شاوخوا
ویل چې 200 شرکتونو ته تاسو په دغه حق له خپل معلومات ورسره شریک کړل، دوی بیرته څومره لیواله و، څومره ډاډه و چې وخت هم په دغه یو سیستم رامنځته کولو سره به د دوی په کارونو کې هم اسانتیا رامنځته کیږي؟ کله چې مونږه دیتا د ملي تدارکاتو کانفرنس کې دیتا بلنه ورکړې ولا، نو د دینه مخ کې مونږه شرکتونو لپاره روزنه ورکړلې، یعنی تقریبا تر اویاو شاوخوا پورې مونږه د سره کې ناستو، مونږ همکاران لاړل دوی ته روزنه ورکړل چې تاسو سره کم کولای شئ چې خپل ځان ثبت کړئ. نو همداراز دوی هم ډیر زیات لیواله او په دې باندې چې تاسو ته معلومه ده چې پخوا د پروژو په حق له د ځانګړي معلومات نه شریکېدل، پخوا کله چې لاسرسي او د چا زیت یو ادارې ته لاسرسي د تدارکاتي ادارې ته سمره تقریبا چې اویا دوا اویا پورې مونږ تدارکاتي ادارې لرو چې د تدارکاتي چارې پر مخ بوزي، که هغې ته به د چا لاس رسېده نو هغې په اسانۍ سره کولی شو چې پروژې ترلاسه کړي. ولې دغه سیستم چې اوس رامنځته شوی دی، دغه سیستم هغه شرکتونه چې ځان ته یې د کمی احساس کوو چې مونږ پروژې نشو ترلاسه کولی، چې مونږ سره په کارونو کې روڼتیا نه ترسره کیږي، په کارونو کې فساد مخنیوی نه کیږي، یعنی هغه کم بې احساسي چې دغه کم دی چې کوم فکر درلود چې یاره دلته هر ځای کې فساد دی، افغانستان دی، داسې وسې دا خبرې وي، نو د هغې کارونو د هغې خلکو د نظرونو د مثبت طرف ته اړولو لپاره دا یو ډېر ښه ګام دی. نو د دغه سیستم په ذریعه چې کله دوی خپل ځانونه ثبت کړي دلته، نو په اتومات شکل به د وخت د په کموالي او په پام کې نیولو، یعنی په دقو کې په ثانیو کې دوی ته هغه د پروژې په هکله معلومات ورځي چې دغه پروژه دلته اعلان شوله، یعنی دومره فائدې زیاتې ډېرې زیاتې دي. په دې به هم خبره کوو او څنګه د دوی کولای شي چې دا ځانونه ثبت کړي په سیستم کې. ډېر ښه، راځو نیزه سر دې موضوع ته هم، دا چې مخکې له دې چې دغه اداره خپل چارې مثلا برېښنایي نه وي او مخکې له دې چې دا برېښنایي سي، نو هغه خنډونه او ستونزې چې تاسو ته مخ وي د هغې په هکله هم وغږېږئ، او څنګه د دې سیستم په رامنځته کېدو د تاسو کارونه اسانه سول، څومره اسانتیاوې تاسو ته برابره سوې؟ ما خو مخکې وویلې چې مخ ستونزې ډېرې زیاتې وې، پخوا ستونزې د کمېدو طرف ته روانې دي، او دغه سیستم دی چې مونږ سره مرسته کوي چې اسانتیاوې رامنځته شي. خصوصا ما وویل چې هغه شرکتونه هغه د شرکتونو مالکین چې شکایت به درلوده چې مونږ ته څوک پروژه نه راکوي، مونږ شرکتونه لرو څوک نه راکوي، که په دغه سیستم کې دوی ځان ثبت کړي، دوی ټول دقیق معلومات ورکړي، نو سیستم داسې عیار شوی دی په اتومات شکل باندې دا طبقه بندی کیږي، شرکت ته خپل حدود ټاکلی کیږي چې تاسو په دغه برخه کې کار کولای شئ. په خوا کوم فکر و چې هر شرکت چې به وسې رسېدو، یعنی خپل حد پورې به دوی کول چې د یو بل ساختماني شرکت، نو هغوی به په لاجستیکي کې هم کار کوو، هغوی به په ترانسپورټي کې هم کار کوو. اوس چې دی دغه سیستم چې رامنځته شوی دی، دا په اتومات شکل باندې اول به یو شرکت خپل عمومي معلومات په دې سیستم کې درج کوي، AVRCS سیستم کې دا درج کوي. دغه عمومي معلومات چې کله دوی پس بشپړ ډول باندې خلاص کړل، هغه مونږ ته راځي، مونږ یې چک کوو چې په څه طریقه باندې دغه فورمې ډکې شوې دي، دغه په آنلاین شکل باندې دی، دا پروګرام مخکې بیولی دی، پس له چک نه دا تصدیق کیږي چې آیا رښتیا هم یو شرکت تجربه لري په دې برخه کې، سړک جوړونه په برخه کې یا د پل جوړونه په برخه کې، یا نه لري، دا تصدیق کیږي. بله نو صاحب، دغه طبعا په دغه سیستم کې آیا د دغه شرکتونو لپاره شرایط او معیارونه هم وضع شوي دي چې باید په دغه معیارونو کې یو شرکت بشپړ او پوره و هغه به حتما په دغه سیستم کې ثبت کیږي او رجستر کیږي؟ به دې کې داسې کیږي چې مونږه د شرکتونو ته اول روزنه ورکوو، دې سره مونږ کینو، دې ته مونږ ټریننګونه ورکوو، دې ته د مونږ پوهاوی پاکړه باندې دې سره معلومات شریکوو چې تاسو څنګه کولای شئ چې په دغه سیستم کې ځان داخل کړئ په خپله باندې. د دې سیستم خوبی څه شی ده؟ خوبی دا ده یو شرکت په خپله خوخه باندې معلومات درج کړي، که چیرته دوی په خپله خوخه باندې معلومات درج کړل، هغه په اتومات شکل باندې مخکې ځي، پروسس کیږي،
بیرته پلټنه تاسو لرئ چې آیا دا معلومات دقیق دي او کنه؟ او مونږ چې کله د شرکت له خوا نه ټول معلومات واچول شول، هغه راځي چک لپاره راځي، مونږ دغه چک کوو چې دغه بشپړ شوی دي آیا صحیح دي یا نه دي. د دې لپاره چې د دې مونږ ارزونه وکړو، ارزیابي ترسره کړو، سیړنه ترسره کړو، دلته مونږ د تصدیق لپاره سیستم په دې باندې کار کوي، مونږ تخنیکی کسان یا د دې لپاره چې نور هم د دې کې روڼتیا رامنځته شي، د دې لپاره مونږ یو کمیټه جوړو د حکومتي چارواکو په پاغې کې، هغې کې به د مدني ټولنې فعالانې، هغې کې به خصوصي سکتور نه وي، نو دی به د دغې کارونو چې دی په خپله خوښه باندې دلته درج کړي دي، ثبت کړي دي، نو د دې سره به بیا د تفتیش په شکل باندې کې نستل کیږي چې آیا دا معلومات درست دي او که نادرست دي. که چیرته بیا هم زوایم، که چیرته یو شرکت معلومات اضافي ورکي، یعنی د خپل هغه کار نه لوړې خبرې یا لوړ کارونه هلته درج کړي، یا فرض مثال دی د بشري سرچینو په هکله باندې چې مونږ دومره کارمندان لرو، یا وایي چې مثال 50-60 لرو او دلته دوی 1.5 لري، نو دا چې د په سیستم کې ورسول 50-60 هلته په دې باندې د مالی خبره راځي، هلته ټی آی این دوی ثبت کړی یا مخکې نه، نو بیا به هلته معلومیږي چې دوی څومره کار کړی دی، یعنی د تخلف او د دغه په دې کې امکانات نشته دی، نو په دې وجه باندې شرکتونو ته ډېرې زیاتې فایدې دي په دې کې. ډېره راځي دا هم راته وایي چې د دغه سیستم البته کله چې من سره راغی څومره شرکتونو ځانونه ثبت کړل او دوی د شفافیت نه څومره راضي دي او فکر کوي چې دا سیستم واقعا شفاف ده؟ کله چې دغه سیستم مونږ رامنځته کړو، ملي تدارکاتو ادارې رامنځته کړو، نو د دې په هکله باندې مونږ تاسو اولنۍ کانفرنس د دوشنبه په ورځ مونږ ورکړو. دا په افغانستان د تدارکاتو په نظام کې لومړنۍ کانفرنس ده چې د شرکتونو د ثبت او طبقه بندۍ په خاطر باندې ترسره کیږي. نو دې سره اوس روان دي شرکتونو ته. ما تاسو ته وویلې چې مونږ مخکې تقریبا اویو شاوخوا پورې شرکتونو سره ناستې ترسره کړې، روزنې مو ورته ورکړلې چې تاسو خپل ځانونه ثبت کړئ. تر درې میاشتو پورې باید دوی شرکتونه ځان ثبت کړي. که چیرته دی دغه خپل شرکتونه ثبت نه کړي، نو بیا نشي کولای چې په انلاک شکل باندې پروژې ترلاسه کړي، ځکه په نوي مالي کال کې به 1490 مالي کال کې به مونږ په دې شکل باندې مخکې ځو، نه چې هغه پخوانی سیستم به لاسرسی د چای هغه به پروژه ترلاسه کولی شي او چې چا نه هغه نشي کولی. د دې د پوهاوي لپاره داسې کوم پروژه هم لرئ، داسې کومې غونډې هم لرئ چې دوی ټولو ته پوهاوی ورکړي چې اصلا د تاسو هدف له دې سیستم نه څه ده؟ د دې پوهاوي په اړه باندې مونږ خپل د ملي تدارکاتو ادارې یوټیوب لرو چې د یوټیوب له طریقه کولی شي هلته د لارښوونې ټولې ویډیوګانې شته دی، هغې کولی شي هغه شرکتونه چې تر اوسه معلومات نه لري په دې په هکله باندې، هغه شرکتونه چې ورسره اړیکه نه یې نیولی شوې، هغه شرکتونه چې تر اوسه خبر نه یي، نو دوی دې وګوري. زه به ورسره شمیرې هم شریکې کړم چې د که چېرته کومه ستونزه لري په دغو شمیرو باندې د مونږ سره اړیکه ونیسي او د لارښود لپاره هغه ویډیوګانې وګورو. هغه ویډیوګانې مونږ بېلابېلې ویډیوګانې جوړې کړې دي چې کلیپونه دي چې کولی شي د شروع نه واخله تر اخیره پورې سره کم یو شرکت خپل ځان ثبتولی شي. نو هغه شمیرې به زه ورته ووایم که کوم دوستان غواړي چې شرکتونه لري، هغه شرکتونه کولی شي کومه ستونزه سره مخ کیږي، نشو ویلی برېښنایي تدارکات دي یو ستونزه سره مخ کیږي، مونږ شمیره د 0-99-15-19-15 او بل شمیره مو دا 0-99-15-15-48-40 دا د مونږ شمیرې دي. نو کولی شي کوم ستونزه سره مخ کیږي، نو بیا هم مونږ ورسره په خدمت کې یو، ان شاء الله چې ملي تدارکات اداره به هر قسمه مرسته ورسره کوي. او ریس پروسه کې د موضوع تر ازو تاسو د نړۍ شرکتونو څخه وکړل سي د دغه سیستم پر رامنځته کېدو سره او د چې دوی ځانونه راجستر کې ګټې به دوی ته راسي. را به سو مقابل کس هغه کسان چې پروژې دوی ته ورکوي، اوس ډېری کله د سوی د چې شرکت ته پروژه ورکول سوې ده، خو په کوم معیار باندې چې دا به د پروژه جوړه سي هغسې نه ده جوړه شوې، یا هم د شرکت ولا تښتېدلی ده او بېلابېلې ستونزې بېرته ولاړه کړې دي. دې خو ته څومره دغه ښځې راکولی سي چې
راځي دا شرکتونه له تاسو سره ثبت او رجستر وسی د دغه سی فسادونو څخه مخنیوي وسی. لکه څنګه چې ما مخکې ویلې چې دغه سیستم چې دی د کم معلومات چې یو شرکت له خوانه دی ته داخل شي دا معلومات په یو پروسې په شکل باندې زی مخکې دی چک لپاره چک نزی تصدیق لپاره تصدیق چې کله وشي په اتومات شکل باندې دا طبقه بندی کیږي د شرکت چې په کومه برخه کې د کار کول شي یعنی دا په کومه کیټګوري کې راځي A, B, C, D, E, F دا په کومه کې راځي یو شرکت دغه په A کې راځي یعنی مثال ډیر کاری تجربه لري ډیر بشري سرچینه لري ماشين آلات لري نور سیستمونه د نړیوالو نورمونو اصول سره کار کوي طرز عملونه لري کارمندانو یعنی د نړیوالو اصول مطابق دی اتسلوخ ساته کار کوي یعنی دغه کارونه چې دي دا دلته په اتومات شکل چې کله طبقه بندي شي نو دی بیا کولای شي چې د عامه خپل وس مطابق کار وکړي. فرض مثال مونږ واړه شرکتونه لرو نوی را ایجاد شوی دي نوی را منځته شوی دي نو دغه نوی شرکتونه هم الته کلاسیفای کیږي طبقه بندي کیږي د خپل وس مطابق دی کار کیږي. نو بیا هم چې کله دا یو سوال را پیدا کیږي چې خا دا خو شرکتونه چې دلته طبقه بندي شول دا بیا مخکې بس کیږي چې د کار پروژه تر لاسه کی د کی نور کارونه باید د تجربه زیاتیږي هغه بس څنګه کیږي هغه لپاره هم د کولای شي مثال مونږ به بیا وخت ورته ټاکو یا سلور میاشتې روبه په سر کې یا شپږ میاشتې پس په کال کې دوزلې د کولای شي چې د خپل معلومات اپډیټ کی تازه کی نو د سره کولای شو چې مونږ هغه ټول معلومات د استفاده ترې نو کې هغه ویډیوګان چې کوم دی هغه وګوري نو د ستونزې نه پیخيږي. مننه یا زه سپخره ډیره زیاته مننه.